اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا کلاس 9 میتھمیټکس چپټر نمبر 12 په باقاعده نن شروع کوو. په نننی لیکچر کې به تیورم نمبر 12.1 پروف کوو. د تیورم سټیټمنټ کې وایي any point on right bisector of a line segment is equidistant from end point of the segment. هر پوینټ چې کوم دا لاین سیګمنټ په رائټ بایسیکټر باندې موجودي وي دا به د دې لاین سیګمنټ د اینډ پوینټ نه په یو شاني فاصله مني. لاین سیګمنټ سپوز دا یو لاین سیګمنټ دی او A او B د دې لاین سیګمنټ اینډ پوینټس دي. صحیح ده؟ دی A او B ته اینډ پوینټس ویل شي. دوی وایي چې any point کوم چې د دې لاین سیګمنټ په رائټ بایسیکټر مني. رائټ بایسیکټر نه څه مراد دی؟ بایسیکټر ویل شي هغه لاین کوم چې یو لاین سیګمنټ په دوه ایکول پورشن کې تقسیمي، ایکول سیګمنټ کې تقسیمي. سپوز دا موږ سره یو لاین دی پی کیو وته موي. سپوز پی کیو موږ سره یو لاین دی او ای بی ټچ کړلې په سی پوینټ باندې. صحیح شو؟ اوس دا کوم لاین پی کیو چې دی دا برایټ بایسیکټر علی کله چې دا 90 انګل جوړي د ای بی سره 90 انګل جوړي، رائټ انګل جوړي. او دویم دا لاین چې دی په دې سی پوینټ باندې کوم ټچ دی ای بی سره دا په یو شاني حصو کې تقسیموي، یعنی ا نه سی پوری او د بی نه سی پوری فاصله یو شاني. ای سی او بی سی که برابرۍ صحیح ده. او پی کیو چې دی ای بی ته پرپینډیکولري مطلب 90 انګل جوړ کړي. نو څه وایي دا پی کیو ته موږ ویلی شو چې دا د ای بی رائټ بایسیکټر دی یا ورته پرپینډیکولر بایسیکټر وایي. رائټ بایسیکټر یا پرپینډیکولر بایسیکټر یو شی. یا موږ داسې هم ویلی شو چې کله سی د ای بی میډ پوینټ وي، منځ پوینټ وي بالکل، او په سی باندې چې کله موږ یو لاین پرپینډیکولر واخلو دغه پرپینډیکولر لاین ته رائټ بایسیکټر ویلی شي. نو د تیورم کې څه وایي چې اني پوینټ کوم چې په دې رائټ بایسیکټر باندې هر یو پوینټ سپوز یو پوینټ موږ واخیست ډي ورته موږ وایي. صحیح ده؟ موږ ته ګیون دي په دې تیورم کې ګیون څه دي؟ پی کیو چې دی پی کیو is right bisector of AB. پی کیو لاین چې دی دا د ای بی لاین سیګمنټ رائټ بایسیکټر دی. یو خبره دا موږ ته ګیون ده. دویم डी is a any point D is any point on PQ. D چې دا په PQ باندې هر پوینټ لپاره موږ خبره کړل any point دی. صحیح ده؟ په دې PQ چې څومره پوینټس موجود دي د دې ټولو پوینټس لپاره موږ خبره کوو. دا D موږ دا ټولو لپاره سپوز کړل. دې انګل ته موږ 1 وي او دې انګل ته 2 وي. 1 او 2 چې دواړه پرپینډیکولر دي. صحیح ده؟ په دې کې څه خبرې موږ ایکسپینډډ لیکلی شو. موږ داسې ویلی شو چې اے سی چې دی دا کانګروینټ دی بی سی ته. یوه خبره رائټ بایسیکټر دی نو دا څه دی دا به دواړه به کانګروینټ دي. دا پورشن او دا پورشن مو برابري. نمبر دویم انګل 1 کانګروینټ دی انګل 2 ته. 1 او 2 هم برابر دي. ولې؟ دواړه رائټ انګل دي، دواړه پرپینډیکولر دي. صحیح شو؟ ها ټو پروو څه پروو کولی؟ D is a equidistant from A and B. D چې د A او د B نه په یو شانې فاصله باندې. کنسټرکشن به څه وکړو؟ موږ به دا D چې دی A ته او B ته جاین کړو. جاین D2 A and B. دا D به A ته هم جاین کړو او بی ته به هم دی. دوه ټراینګل جوړ شو. صحیح ده؟ راځو پروف ته. پروف کې موږ سټیټمنټس اخلو او د هغې به ریزن ورکړو. یو ټراینګل راغی ډي اے سی، بل راغی ډي بی سی. اینڈ ټراینګل ډي اے سی کرسپانډینګ ټو ټراینګل ډي بی سی. د دواړو ټراینګل په کرسپانډینګ کې صحیح ده دواړو کمپیریزن موږ کوو. په دواړو کې موږ ته پته ده چې انګل 1 په یو کې د بل انګل 2 برابر دی. انګل 1 کانګروینټ دی د انګل 2.
دا ولې دا خبره ګیون ده. صحیح شو. دغه شانې اولني کې اے سی چې دی کانګروینټ دی، په دویم کې د بي سی، دا خبره هم ګیون ده. صحیح شو. او دریم ډي سی په اولني کې د دویم کې هم د ډي سی برابر دی، یعنی دا ډي سی د دواړو سره دی. موږ داسې ویلی شو چې ډي سی کانګروینټ دی د ډي سی، دا دواړو سره کامن دی. نو څه ګورئ، یو سایډ او یو سایډ دا دواړه کرسپانډینګ سایډونه برابر شو. بل دا سایډ ډي سی او ډي سی دا دوه کرسپانډینګ سایډونه هم برابر شو. د دې دواړو سایډونو په منځ کې انګل، د بل ټراینګل د دواړو سایډونو د منځ انګل هم برابر شو، یعنی دوه سایډونه او د هغې انکلوډډ انګل د بل ټراینګل د دوه سایډونو د انکلوډډ انګل برابر شو. نو موږ داسې ویلی شو دیئر فور ټراینګل ډي اے سی چې دی کانګروینټ شو ټراینګل ډي بي سی ته. ولې؟ سایډ انګل سایډ پاسولیټ. کله چې دوه سایډونه او د هغې انکلوډډ انګل په یو ټراینګل کې کانګروینټ د بل ټراینګل د کرسپانډینګ دوه سایډونو د انکلوډډ انګل، نو ټراینګل به کانګروینټ اس پاسولیټ وي. ها نو چې دواړه ټراینګل کانګروینټ دي نو د کرسپانډینګ سایډز او انګل چې څومره دي هغه ټول کانګروینټ دي. نو موږ دا ویلی شو چې ډي اے چې دی دا کانګروینټ شو ډي بي ته. ولې؟ دا کرسپانډینګ سایډز دي د کانګروینټ ټراینګل، کرسپانډینګ sides of congruent triangles. ها نو چې डी ए د डी बी برابر دی، د دې څه مطلب دی چې D is a equidistant from A and B. د دې دا مطلب دی چې D د A نه او د B نه په یو شان فاصله لري.